ما د ګلاب په امید لیکړې او تخار وختې د زړه په وینو مې رالیکړې تغیار وختې چې په جار جار پر تقوا ولاړه کورنۍ درنو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب پر تقوا ولاړې کورنۍ و خپرونو ته. مور په تودا غېږ کې رالیکړې او تمار وختې. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوردنكو دجوان دلاري دخبروني من والو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استاسو رخيا وخشالي دفاك ربنا غارب ودهي لشد صحات أو عافيات جامع قرطان ولاري أو خشالي مفبر خوي دالزة محمد ياسين فهيم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم پر تقوا ولاړه کورنۍ. قدرمنو اوریدونکو، حاجیان له کعبې توافونه کوي، له خپل رب څخه د بښنې دعاوې غواړي. لمر هم تیز او ګڼه ګوڼه هم زیاته ده. یو یومني سړي خپله مور په شا کړې ده، ستړی ستومانه او خولې پرې ورماتې دي. د ده عمر خوړلې مور له ناستې ولاړې وتلې ده او زوی یې پرې د کعبې توافونه کوي. زوی یې د خپلې مور خدمت خپله دنده ګڼله او باید وی هم ګڼي، ځکه دا همدغه مور وه چې خپل زوی یې نهه میاشتې په نست کې وګرځوه او بیا یې شاوخوا درې کاله په غېږ کې وپاله او د خپل زوی په روزلو کې ډېرې تنګسې، بې خوبي او نورې ګڼې ستونزې تېرې کړې. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه د کعبې تر څنګ ولاړ دی. دغه یمنی سړی پرې سلام وکړ او له سلام وروسته یې وار له واره وویل، ما خپله مور په شا کړې ده او د کعبې طواف پرې کوم، آیا په دغه کار سره ما د خپلې مور حق ادا کړ؟ حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه ورته څه وایي؟ زما دې پر هغه ذات قسم وي چې زما روح او تنې په لاس او واک کې دی، تا په دغه کار سره د خپلې مور د هغو ساګانو د یوې حق هم نه دی ادا کړی چې ستا مور ستا د زیږون پر مهال ویستلی دی. ستا دغه ټوله ستړیا او سختي ستا د زیږون پر مهال ستا د مور د یوې اخیستلې شوې سا سره هم برابر نه ده. نو راشه ګرانه ځوانه او ګرانې خورې واوره، چې تا خپل مور او پا خپل پلار سره څه کړي دي. آیا که ته خپل د مور خبره ونه منې، د خپل مور او پلار خدمت ونه کړې، الله به تا سره څه معامله کوي؟ هغې یمنی په سخته ګرمۍ کې په سخته ګڼه ګوڼه کې د خپله مور په شا کړې ده او د کعبې توافونه پرې کوي او عبدالله ابن عمر ته وایي چې آیا په دې سره ما د خپلې مور حق ادا که؟ عبدالله ابن عمر ورته وایي چې نه، هیڅکله نه. هغه یوه سا چې ستا د تولد او د زیږون په حالت کې ستا مور ویستلې ده، د ستا دا ټول کار د هغې یوې سا بدله نشي جوړېدلی. نو الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپلو مورګانو او میندو خدمت په خلاصه سینه او په اخلاص سره وکړو، هله به زموږ کورنۍ پر تقوا ودرېږي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم له خپلو اصحابو سره ناست په ملا کړوپ او یو کمزوری امسا په لاس پینګیری رسول الله ته راغی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د خپل زوی له بد چلنده او پر دل شوي ظلم څخه سر وټکاوه. سړی دا خبره هم وکړه چې زوی هیڅ پروا نه ساتي او مخ یې ورڅخه ګرځولی دی. هغه سړی ویلې، ای د الله رسوله، زما زوی اوس پر ما ظلمونه کوي، خو ما ماشوم را لوی که، د هغه د مړښت او ګیډې ډکولو په خاطر مې پر ځان ډېرې لږې تېرې کړې، د هغه د آرامتیا او سوکالی په خاطر مې ډېرې سختي وګاللې، خو کله چې ستر او لوی شه زما حق یې رانه که، له ما سره بد چلند او په ما یې ظلمونه پیل کړل.
رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل و هل قلت فیه شیئا، آیا د هغه په اړه دې څه ویلي دي؟ سړي وویل هو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل مازا قلت، تا څه ویلي دي؟ سړي وویل چې داسې مې ویل، کله چې کوچنی وې خواړه مې درکړل، کله چې ځوان شوې خرڅه او لګښت مې درکړل، ما به چې هر څه درکړل تا به مصرفول، پر کومه شپه به چې ناروغه وې ما به ټوله شپه په ویښه رڼوله او تر سهاره به ناقراره وم. داسې ونګیره چې زه اوس تا پر ځایم او تاسو زما پر ځایی، زما سترګې اوس له اوښکو ډکې دي. کله چې ستر او خپل ځای ته ورسېدې، له تا مې چې کومه هیله درلودله هغه دې پوره نه کړه. تا زما د دې ټولو کارونو په بدل کې له ما سره بد چلند وکړه. داسې ونګیره چې ته د دیمات او د فضل څښتن یې، تا چې له ما سره د یو پلار په توګه چال چلند ونه کړه، ای کاش چې د یو ګاونډي په ډول سره راسره چلند او رفتار وکړي. په دې وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سترګو کې اوښکې ډنډ شوې او رسول الله وویلې چې دغه هلک ماته راولئ. صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین لاړل او پر تن غښتلی او دغه غوښن ځوان یې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راوست. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه مخامخ ځان ته ودروه، له ګریوانه اونیوه او ورته ویلې انت و مالک لأبیک، او ستا مال ستا د پلار یاست. د حدیث په دې معنا دی چې اولاد د پلار لپاره د یو توکي او مال په څیر دی چې پلورلی او پیرودلی شي. له بده مرغه چې زموږ په ننني وخت کې او زموږ په ټولنه کې هره ورځ دا ډول په لسګونو کیسې او واقعې پیښیږي. نو قدرمنو اوریدونکو، هغه اولادونه ډیر بدمرغه دي چې مور او پلار یې په سختیو وروزي، خو کله چې ستر غښتلي او ځوان شي تر بل هر څه وړاندې د خپل رب او د هغه د خوږ نبي له لارښوونو او احکامو سرغړونه کوي، او چې کله مور او پلار زاړه شول بیا له هغوی سره بد چلند او بد سلوک کوي. ډیر د تأسف ځای دی. موږ یوازې د زړو میندو او پلرونو له بد حالته ژړا او وای وایلا پرته بل څه لیدلی نه شو. داسې زاړه کسان مو هم لیدلی دي چې په ځمکې پراته او د خپلو اولادونو له بد سلوک څخه یې ژړا او کړیکې کولې. موږ هم د دغو مظلومو میندو او پلرونو پر بد حالت لوی الله ته شکایت کوو. هغه عادل او منصف ذات دی او هر شکایت اوري. الله دې په دوی رحم وکړي او د دوی هغه بدو اولادونو ته دې الله رب العزت هدایت وکړي. ای کاش چې دوی له مور او پلار سره د نیکو خلکو له واقعاتو او نیک چال چلن نه ډیر څه زده کړي وای. علامه ابن سیرین رحمه الله تابعی دی. هغه به خپلې مور ته ډوډۍ تیاروله، خو له هغې سره به یې په یوه کاسه کې ډوډۍ نه خوړله. دا ځکه هسې نه چې هغې مړۍ ته د ده لاس پر اوږد شي چې مور یې خوړل او وچتول غواړي، او دا ټول په دې خاطر چې د مور په زړه کې څه تیر نه شي. سره له دې چې امام احمد بن حنبل رحمه الله د اسلام یو ستر عالم او امام و، د خپلې مور به ډیر خدمتونه کول، ډوډۍ به ورته پخوله، کور به ورته جارو کولو، او د خپلې مور دا ډول نور کارونه به هم سرته رسول. تانن څه کړي؟ د مور و پلار آزارول او د هغوی له خبرو سرغړونه کول ډیر نور ډولونه لري، خو یو څه په نمونې په ډول موږ تاسو ته ذکر کړل. د سرغړونو نورې بیلګې هم شته، لکه له خپل خالق څخه د مخلوق سرغړونه، داسې چې د الله له احکامو لرې کیدل، او د تمدن او پرمختګ په نامه د نامسلمانو ټولنو تقلید کول. دغه امت لا هم پوه نه دی چې پرمختګ او تمدن یوازې او یوازې د الله تعالی په کتاب او د رسول الله په سیرت او لارښوونو کې نغښتی دی. د پروردګار ته د دعا لاسونه لپه کوو چې دغه امت سمې لارې ته ور برابر کړي او نورو شته امتونو ته یې لارښود وګرځوي. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، لکه څنګه چې الله او د الله رسول دا ویلي چې مور و پلار سره نیکي کوی، الله او د الله رسول دا هم راته وایي چې تاسو خپل ولی مشنوئ، خپل منځ کې خپل منځي اړیکې مه پرېږدئ. د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ان الله خلق الخلق
حتى إذا فرغ من خلقه قالت الرحم هذا المقام العائذ بك من القطيعة قال نعم أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك قالت بلى يا رب قال فهو لك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فاقرأوا إن شئتم فهل عصيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأسمهم وأعمى أبصارهم الله تعالى چکل دخبل مخلوق لپنزوني أو پیدائف سخوزگار شو رحم أو خلولي وي الله دا دهغو کسانو زائد اي چه دخبل ويل نپالن پر تا پناغواري الله ويل آیا فقد ندا لهغو سر چه تا پالي وي پالم او له هغو سره چې تا نه پالي وې نه پالم رحم وویلې پروردګاره همداسې مې خوښه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې پروردګار وویل ستا غوښتنه ومنل شوه دارنګه رسول الله وفرمایل که غواړئ نو دغه آیت ولویلی فهل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم اولئک الذین لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم اوس آیا له تاسې نه له دې پرته نور څه هیله کیدی شي چې که قدرت په لاس در شي یا په شا واوښتلی نو په ځمکه کې به فساد حاکم کړئ او په خپلو منځو کې به خپل ولي او یو د بل سرونه به غوڅ کړئ دوی همغه خلک دي چې الله ورباندې لعنت وکړه او هغوی یې کاڼه او ړانډه کړل همدارنګه الله په بل ځای کې فرمایي واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا له هغه الله نه وویریږئ چې د هغه په وسیله تاسې له یو بل نه خپل حقوق غواړئ او د خپل ولي او پیوندولو له غوڅولو نه ډډه وکړئ رحم وویل دا د هغو کسانو ځای او منزلت دی چې پر تا د خپل ولي د نه پالنې پناه غواړي رحم دغه خبره وکړه نو اوس دا خبره ده چې آیا رحم په خپله ژبه دا خبره وکړه که د حال په ژبه معتزله وایي د حال په ژبه اما زموږ اهل سنت والجماعت وایي چې په خپله ژبه دا خبره کړي نو قدرمنو اوریدونکو راشئ د الله نه پناه وغواړئ او هغه کسان چې خپل ولي پرېږدي د هغو نه پناه وغواړئ او تل لپاره کوشش وکړئ چې په خپل منځ کې خپل ولي وپارئ د الله نه پناه وغواړئ ځکه له الله پرته بل چاته پناه وړل هم ناممکنه دي لکه چې الله رب العزت په سورة نحل کې اتنویم آیت کې فرمایي فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم تا ته له رټل شوي شیطان څخه پناه غواړم ځکه خو چې کله پر رسول الله صلی الله علیه وسلم سحر او جادو وشو الله تعالی دغه آیتونه نازل کړل قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس باید الله ته پناه یوسو د عربو مشرکانو دلیل دا و چې له الله پرته هم پناه غوښتل کیدی شي د بیلګې په ډول د پیریانو له شر څخه د خلاصون په مخه به یې د خپلې دښتې او صحرا خدای ته پناه وړله الله تعالی فرمایي په سورة جن کې شپږم آیت کې وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا او دا چې له انسانانو څخه ځینې کسانو له پیریانو څخه د ځینې کسانو پناه غوښتله په دې ډول هغوی د پیریانو غرور لا نور هم زیات که موږ باید الله تعالی ته پناه یوسو ځکه چې له الله تعالی پرته بل څوک د پناه ورکولو توان نه لري هغه واکمن او عزت ورکوونکی ذات دی ښایي همدا علت وي چې الله تعالی هغه کسان ملامت او ګرم بولي چې له هغه پرته د بل چا عبادت کوي نو الله دې موږ ته توفیق راکړي چې یوازې الله ته سر د تعظیم کته کړو او د هغه عبادت وکړو د غیر الله د عبادت نه دی الله موږ په خپل حفظ و امان کې وساتي او دا پناه په الله باندې غواړو نور به واورو قدر مناوریدونکو خود یوې دمې نه ما به پش پوش په زنګولې تر سهار پوري په مینه مینه مې روزلې تر بهار پوري ما به پش پوش په زنګولې تر سهار پوري په مینه مینه مې روزلې تر بهار پوري ما به پش پوش ما
مب پش پوش پو زنگ والے تر سہارا پوری پنن نن میرو زلے تر بہار پوری قدر منو اوریدن کو بیا ہم زمان سلامونا او نیکی ہیلی او منی زنی تاریخ کتابونا لیکی چه او اندونسی او اسپانیی شاعر یو پاچا تا اویل ما شئتا لا ما شاءت الا قدرا فحکم فانت الواحد القهار تاسو سی چه غواړی هغه کیږی نه هغه چه برخلیکی غواړی نو واکو چلوا ځکه چه ته یوازینی قهار او واحد القهار یې جنایتکاره ټولواک هیڅ هم ونه ویل او خلکو هم په پټه خوله دا خبره ومنله الله تعالی هغه شاعر ته وښوده چې یوازینی قهار ذات څوک دی دغه شاعر دومره سخت رنځور او ناروغه شو چې ډاکتران یې په درملنې کې پاتې راغلل دی داسې شو چې شپه او ورځ به د سپي غوندې په خپل بستره تر پروت و او له ځان سره به بونګېده الله تعالی غوښتل هغه ته د قهار ذات مفهوم او معنا ور زده کړي چې بالاخره دغه شاعر له خپلې مستي راوغورځېده او په داسې حال کې چې بدن یې ډېر ډنګر شوی و دا شعر یې ووایه ابعین مفتقر الیک نظرت لی فأهنتني وقذفتني من حالقي لست الملوم انا الملوم لانني علقت اعمالي بغير خالقي تا ته د یو وړ او محتاج کس په سترګه تا ما ته راونه کتل تا زما سپکاوی وکه او سپکه خبره دې راته وکړه تاسو ته باید سپکاوی ونه شي زه باید په سپکو سپک شم ځکه ما خپلې ټولې هیلې او آرزوګانې له اصلي خالق او پنځونکې پرته په بل چا پورې وتړلې امام احمد بن حنبل نه پوښتنه وشوه چې توکل څه شی دی هغه وویلې توکل هغه دی چې ابراهیم علیه السلام اور ته پور نږدې کېدو کې داسې وویل حسبنا الله ونعم الوکیل د ابراهیم علیه السلام په سیرت کې راغلی چې هغه د یوې مرمۍ په توګه په منجنیق کې کېښودلی شو ټولو دوستانو او خپلوانو ترې مخ وګرځوه خو د هغه په زړه کې د الله یووالی او وحدانیت لکه د غره لوړ و هغه هم زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوندې د موحدینو سر او سالار و کله چې اور ته وغورځول شو لا اور ته رسیدلی نه و حضرت جبرئیل علیه الصلاة والسلام اور ته راغی اور ته وایي چې الک حاجتون آیا تا لپاره د مرستې حاجت شته چې زه ستا مرسته وکړم حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام ورته څه وایي اما الیک فلا تا ته مې څه حاجت نشته حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام ورته وایي چې د رب نه دې وغواړه ابراهیم علیه الصلاة والسلام ورته څه وایي علمه بحالی افصح من لسانی د الله علم زما په حال باندې دا ډیر څرګند دی زما د ژبې نه چې په خپله ژبه باندې د الله نه وغواړم او د ابراهیم علیه الصلاة والسلام په ژبه باندې دا کلمات ول حسبنا الله ونعم الوکیل همدارنګه بدایه و نهایه لیکي چې ابراهیم علیه الصلاة والسلام دا کلمات لستل لا اله الا انت سبحانک لك الحمد ولك الملك لا شريك لك اوس هم کې یو مسلمان دا کلمات الولی الله به داسې ساتي د ظالم او د فاسقانو نه لکه څنګه چې ابراهیم علیه الصلاة والسلام د نمرود د اوره وساته خو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویلې منافقینو ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل منافقانو وویلې ستاسو پر خلاف لویې لښکرې راغونډې شوې دي له هغو نه وویرېږئ نو د دوی په اورېدو یې نور هم ایمان پیاوړی شو او هغو ځواب ورکړ چې زموږ لپاره الله کافی دی او هماغه ډیر ښه کار جوړوونکی دی اصل کې ځواب دا و فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم په پای کې هغوی د الله تعالی له نعمت او لورینې سره بیرته ستانه شول هغو ته هیڅ رازیا هم ونه رسید او د الله له خوښۍ سره سم تک کولو مرتبه یې هم وموندله الله ډیر ستر لورونکی ذات دی د یرموک غزا وه او د خالد بن ولید کیسه په وار وار تکرار شوې ده له هغه سره شاوخوا درې زره جنګیالي وه
خو مخالف لوري رومي سرتیری دولکا او اتیازره و کله چې جګړه پیل شوه یو مسلمان جنگیالی خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه ته وویل رومیان څومره ډیر او موږ څومره لږ یو. خالد بن ولید وویل په الله سوګند چې زموږ شمیر زیات او د هغوی کم دی ځکه الله تعالی له موږ سره دی. یو بل مسلمان جنگیالی وویل ای خالده ښه به دا وي چې د اجا او سلما غرونو ته وتښتو. خالد بن ولید وویل په الله سوګند چې د اجا او سلما د غرونو پر ځای به د الله تعالی په لورې وځغاستو. حسبنا الله ونعم الوکیل زموږ لپاره الله کافی دی او هماغه ډیر ښه کار جوړوونکی دی. جګړه پیل شوه. خالد رضی الله عنه کامیاب او بریالی شو ځکه چې الله د هغه دپاره کافی و. نو قدر منو اوریدونکو ارحم ویلی ای الله دا د هغو کسانو ځای دی چې د خپلوي له نه پالنې پر تا پناه غواړي ځکه الله تعالی پر خپلولي نښلوونکو لعنت وایي. فهل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم اولئک الذین لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. جعفر الصادق رحمه الله خپل زوی ته وایي له درې کسانو سره ناسته ولاړه مه کوه له فاجر او بدکاره سړي سره ځکه چې هغه په خپلو بدو کارونو او له الله تعالی او د هغه د رسول څخه په سرغړونې له تا سره دښمني کوي. دویم د خپل ولي له شلوونکو سره ځکه چې هغوی په آسمانونو او ځمکه لعنت کړي شوي دي. دریم له بخیل سره ځکه چې هغه ستا مهمه اړتیا هم پر تا پلوري. الله پاک له رحم سره ومنله او وی ویل سمه ده تاته د خپل ولي له شلوونکو پناه درکوم. بیا الله تعالی رحم ته ویل آیا خوښه دې نه ده چې خپل ولي پالونکو سره وپالم او له نه پالونکو سره یې وشلوم؟ رحم ویل خوښه مې ده. بیا رسول الله وفرمایل که غواړې دا آیت ولولئ فهل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم اولئک الذین لعنهم الله. د دغې خبرې ټول مفهوم دا دی که تاسو پر الله تعالی کفر کوئ نو یوازې د خپل ولي پالل پاتې کیږي. دا په دې معنا ده کله چې یو مسلمان یو بد کار کوي نور ورته وایي نور هیڅ هم نه دي پاتې نو لمونځ هم پرېږده. په اصل کې نه غواړي چې پر هغه لمونځ پرېږدي خو هغه ته ګواښنه او ګوټڅنډنه کوي. الله تعالی فرمایي کله چې تاسو ایمان پرېښود نو یوازې د خپل ولي پالل پاتې کیږي او هغه هم پرېږدئ ځکه چې دغه ګناه تر ایمان پرېښودلو آسانه ده. له حضرت ابي هريره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې رسول الله وفرمایل ان الرحمه شجنه من الرحمن فقال الله من وصلك وصلته ومن قطعك قطعته. رحم او خپل ولي پالل د رحمان ذات له طرفه دي. الله تعالی وفرمایل چا چې خپل ولي وپالله زه یې هم ورسره پالم او که چا ونه پالله زه یې هم ورسره نه پاللم. د الله تعالی له نامه سره د رحیم یو ځای راوستل او نښلول د خپل ولي د پاللو ارزښت ښیي او همدا لامل ده چې الله تعالی وایي چا چې خپل ولي وپالله زه یې هم ورسره پالم که چا ونه پالله زه یې هم ورسره شلوم. له دې معلومیږي چې د خپل ولي پالل څومره الله تعالی ته ارزښتناکه ده او څومره تاکید یې پرې کړی دی. په اصل کې د خپل ولي پالل هغه دي چې له هغو خپلوانو سره چې له تا سره اړیکې شلوي او خپل ولي نه پالي ورسره یې وپالي او پرله پسې او دوامداره ډول همدغه کار وکړي ځکه چې دا تر ټولو ښه خپلولي پالل دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لیس الواصل بالمکافی ولکن واصل الذی اذا قطعت رحمه وصلها. د خپلوانو سره د اړیکو پالونکی او ټینګونکی هغه نه دی چې د خپلولي د پاللو په بدل کې خپلولي وپالي بلکې له خپلوانو سره د اړیکو پالونکی هغه دی چې د دغو اړیکو نشلوونکو سره او له هغو سره چې له ده سره نه پالي وې پالي. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د الله رب العزت د ویناو مطابق عمل وکړو. نن ورځ د پلار او د زوی ترمنځ ارتباط نشته دی. د زوی د ورور او د ورور ترمنځ ارتباط نشته. د ورور او د خور ترمنځ ارتباط نشته. ترونه او تربرونه خو لا پرېږده. په داسې خلکو باندې الله لعنت ویلی او داسې خلکو سره الله کله هم دوستي نه کوي. که غواړې چې کورنۍ هم پر تقوا ولاړه شي راشئ د الله او د الله د رسول پیغام واورئ تر څو چې الله عزت د دنیا او د آخرت درکړي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب. ستا
تاتر بهانه می سنکی لکزړه ساتلې تاتر بهار می سنکی لکزړه ساتلې ستاپ برکی می دعاوې تر غفار پوری ومن من می روزلې تر بهار پوری ما بپش پوش پوزنگ والے تر سہارا پوری ومن من می روزلے تر بہار پوری ما بپش پوش پوزنگ والے تر سہارا پوری ومن من می روزلے تر بہار پوری داستا پر سر بما نفرن خیراتن کول داستا پر سر بما نفرن خیراتن کول تب مرز زب ناست تر نهار پوری پمین بین می روز لے تر بہار پوری ما بپش پوش پو زنگ والے تر سہار پوری پمین من می روز لے تر بہار پوری ما بپش پوش پو زنگ والے تر سہار پوری پمین من می روز لے تر بہار پوری چی با مریض ما نفلن خیراتن کول چی با مریض ما نفلن خیراتن کول للو للو بمی ویل تر نهار پوری ومن من می روز لیتر بہار پوری ما بپش پوش پو زنگ والے تر سہار پوری پمین من می روز لے تر بہار پوری ما بپش پوش پو زنگ والے تر سہار پوری پمین من می روز لے تر بہار پوری هر خبر می پنازو محبت و تاتا هر خبر می پنازو محبت و تاتا سترگی ختلی هر و رزمی ستاتر لار پوری پمین من می روز لیتر بہار